Granjatuhu Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Da mansera waktu kerja wa Jodewa Muhammad Mohsin di video lecture pakhidmat ki hazir हूँ. Granjatuhu nan कुछ चीजों lecture topic दे आला का सवाल दे अहम दे आला topic दे पुख्तो अदब असनाफ. Granjatuhu सिक्के जितो सुता सुता मालूम जांची आया हाँ जो जब आपको अदब असनाफ लगी चाहे पुख्तो दा अकीदा अंग्रेजी दा फारसी दा बल से जब हर जगह अकुल अदब असनाफ लगी उन्होंने चित्त को मसरत का पुख्तो अदब असनाफ वाले खबर को मुख्तसर चाहे पुख्तो अदब को चले तब को मसनाफ लगी तब को मसनाफ वाले मुश्तमिल है. तो राजा अकबर लेक्चर बता दा पुख्तो अदब असनाफ ये स्टूडेंट्स एंड व्यूअर्स मुझे बुनियादी तौर पर दा पुख्तो अदब के असनाफ की आगा दो ऐसों के मुश्तमिल है जिन्हें दो ग्रुप में तकसीम किया उन्होंने बात की है मंसूर अदब बदले मंजूम अदब. राजनीति को तत्मा जो दा मंसूर अदब डेफिनेशन को चेदा मंसूर अदब सदब है ना बेटा सो खबर आसानी से पोश मंसूर अदब आगा अदब का वेलिटी आगा अदब का वेलिटी कुंची शायरी के नबी यानी मंजूम नबी यानी नस्ल की रागतुल को तथा मां मंसूर अदब कायदा डेफिनेशन कर दे ची आदा मंसूर अदब आगा अदब वेलिटी दादा बागा स्नाफ होता है कि कुम चे शायरी के नबी जैसे कुम चे मंसूर नबी रुदेदा सभी मंसूर अदब है ना. तो मंसूर अदब का ध्यान रखना दो घटों इसको के तकसीम को बाकी जो ये अफसानी अदब जनी फंक्शन लिटरेचर और बल्कि गैर अफसानी अदब नॉन फंक्शन लिटरेचर. ग्रांड को असुना अफसानी अदब वाले खबर चाहे अफसानी अदब से तवेना अफसानी अदब आगा अदब तवेगी को मा अदब के चेद खबरा किसी पसुर के कड़ी यानी किस्सा बयान शब्द कहानी बयान शब्द आगे नजर अफसानी अदब के मुख्तरा बयान दास्त मालूम दे किस्सा और कहानी को मसलाफ के बयान के विषय आगा किस्सा और कहानी मुख्तरा बयान दस्तान के बयान शब्द और नावल के बयान शब्द दसे नावल दे मुख्तरा kuma ke kisah kali biasa ज़्यादा से ड्रामा और अफसाना. The students viewers अफसाने अदब के कुछ असनाफ राजी मुखरा बल्कि दस्तान नावल ड्रामा और अफसाना कर कुछ असनाफ भी द पुख्तो अफसाने अदब के मुश्तमिल दी. अगर पर जुमला के राजी पुख्तो अफसाने अदब पर जुमला की द असनाफ राजी दस्तान नावल ड्रामा और अफसाना. ठीक है उम्मीद है कि आपको पसंद बल्ले गैर अफसानी अदब हम इंग्लिश में भाई नॉन फंक्शन लिटरेचर चली जदी डेफिनेशन है माना बल्ले अफसानी अदब की कुछ खबर किस्से कहानी पर सूरत के बयान चलेगी तो आगे था अफसानी अदब लिखेगी और दीप पर मुकाबले के बल्ले गैर अफसानी अदब तो गैर अफसानी अदब डेफिनेशन दार है कि जो खबर दस खबर जो किस्से पर सूरत के बयान में चलेगी चली अवलने किस्से पर सूरत की खबर बयान को बगैर किस्से पर सूरत की खबर बयान को ता गैर अफसानी अदब गई लगा गैर अफसानी अदब तंग्लिश के नॉन फंक्शन लिटरेचर ते पर जुमला के गैर अफसानी अदब कुंची जुमला की कुंची असनाफ राजी पुख्तो अदब आगा कुंती आगा दे जोंदी ठीक दा तकल दे तेता अंग्रेजी के लाइट ऐसे हुई ना हल्का फुल्का मजमून और तकल पुख्तो के नहीं पुख्तो के तकल वही उर्दू जमा के देता इंशाई है. ठीक ना ये सफरनामा दे मजमून दे तनकीद दे और खाका निकाली गर्दन को गैर अफसानी अदब कि आगा स्टाफ राजी पुख्तो अदब कुछ किसी पसुरत के नबी यानी अगर किसी न बयान चलता जो पूरे जन लीग स्वालों में दे जो जन लीग के किसी न बयान चलता तकल के किसी न दे न राजी सफरनामा भी न राजी किस्सा और न कहानी दे बल्कि मजबूत भी
تاسو ګورئ تنقید خاکه نګاري دا کوم چې پښتو د مصنف دي دا ډېر افسانې د په زمره کې راځي ګران کتونکو اوس موږ د منصور ادب باندې قاعده دې باندې قاعده خبره کړې ده چې دا آیا منصور ادب کوم ادب ته ویل کېږي او دا منصور ادب بیا دوه غټ اقسام دي یعنې افسانې ادب غیر افسانې ادب ما دا تاسو ته خبره دې تفصیل سره کړې ده چې افسانې ادب کوم څیزونه راځي اوس موږ د منصور ادب باندې تاسو پوه شئ اوس بل دی منظوم ادب نو منظوم ادب ډیفینیشن کوم نه دلته بقاعده ما لیکل دی چې منصور ادب هغه اصناف ته ویل کېږي کومه کې شاعري نه وي یعنې نثر ته ویل کېږي نو د دې مقابله کې کوم چې منظوم ادب دی یعنې منظوم ادب کې هغه اصناف د ادب هغه اصناف کوم چې شاعري کې وي منظوم وي یعنې شعر او شاعري کې وي ګران کتونکو د منظوم ادب هغه اصناف ته ویل کېږي دې په زمره کې هغه اصناف راځي کوم چې شاعري کې وي کوم چې نثر کې نه وي منظوم وي یعنې اولنی دی منصور کې نثر دی یعنې شاعري نه دی دې کوم چې بل دی منظوم ادب دې کې شاعري دی نثر نه دی یعنې دې کې شعر او شاعري کې خبره بیان شوې نو تاسو ته معلوم ده دې کې شاعري راځي او دې کې نثر راځي ٹھیک ده دې کې شاعري راځي شاعري کې تاسو نه پته ده بیا موږ سره دوه مخکې ګډ اقسام دي یو دی غزل په شاعري ته څومره کې راځي نه نو دې په وجه دې منظوم ادب کې راځي نو باندې بس نظم بیا نظم کې موږ بلحاظ موضوع کوم چې اسلاف تقسیمو د نظم کې موږ د دوه خبرې مخته راځي نه نظم کې موږ د دوه خبرې مخته راځي یو دی بلحاظ موضوع کومه خبره کوو او بیا بل دی بلحاظ هیت دا دوه خبرې موږ مخکې راځي نظم کې نه غزل کو عام دی هغه کې نور اسلاف نه دي لیکن د نظم کې بیا موږ بلحاظ موضوع کوو بیا بلحاظ هیت کوو دې باندې خبره کوو نه بلحاظ موضوع لکه احمد دی کوم شاعري کې د خدای پاک تجوید بیان شوی چې هغه ته احمد وایي او کوم نظم داسې قسم داسې صنف چې هغه کې حضور پاک صلی الله علیه وسلم تجوید بیان شوی هغه ته نعت وایي دا بیا بلحاظ موضوع په زمره کې راځي لہذا موږ نظم کې کوم چې بلحاظ موضوع دی هغه باندې چې هغه بلحاظ موضوع کې کوم اصناف راځي هغه باندې خبره کوم چې آیا دغه د پښتو ادب شاعري کوم اصناف راځي نه بلحاظ موضوع کوم نظم باندې دغه ټول باندې حمد راځي ٹھیک ده نعت راځي مکتبت راځي قصیده راځي مرثیه راځي مناجات راځي مصمت راځي دې سټوډنټس اینڈ ویورز دا مصمت هغه شی تخریب مصمت باندې خبره کوو نه مصمت هغه شی تخریب ته ویل کېږي کوم چې مختلف بدلون باندې مشتمل وي یعنې مصمت کې بیا بدلون راځي مخکې د مونږ هغه بدلون سړي مثلث مربع مقمص مکسر مسطح مسطح معاشر یعنې دې کې بیا اته قسمونه دي نه مصمت مثلث مقمص مربع دا کوم چې قسمونه دي مثلث مربع مقمص مکسر مسطح مکسر معاشر دا کوم چې اصناف دي دا مثبت قسمونه دي بلکې یعنې یو نظم کې چې درې بند بیان شوي وي هغې ته مثلث وایي دغسې یو نظم کې یو څلور بند بیان شوي وي هغې ته مقمص وایي یعنې دې کې مصري بیا خبرې مخته مترو راځي نه بدلون راځي چې یو بند کې څلور مصري وي بل کې درې وي پنځه وي شپږ وي اووه وي اته وي 10 وي 10 وي دا داسې خبره مخته راځي دا مصمت ٹھیک ده او بل خبره ده بلحاظ موضوع باندې خبره کړې ده چې دې کې احمد راځي نعت راځي مکتبت راځي قصیده راځي یعنې قصیده چا تعریف بیانول ته قصیده وي نو بادشاه تعریف چا نظم کې بیان شوي هغې ته قصیده وي مرثیه غم ژړل خبرې کوم هم نظم کې بیان شوي هغې ته مرثیه وي مناجات الله پاک نه سرخواست کول دې ته مناجات وایي او دا ټول کوم دي دا کوم چې اسناف چې پښتو د نظم د لحاظ موضوع اسناف باندې ضرورت ډسکس
डिस्कस करी چې حماد ناس के बाद قصیده مرثیه منجات مصمد بلحاظ موضوع دا پښتو اصناف کې نظم کې راځي اوس بلده بلحاظ هیئت یعنی نظم نموز بلحاظ هیئت ګورو چې آیا د هیئت کې کوم پښتو ادب شاعري اصناف راځي نه دغه کتاب علماء کی کتاب راځي مثنوی راځي رباعي راځي ترکیب بند راځي ترجیب بند راځي مستزاد راځي مالا نظم کې راځي آزاد نظم ثابت نظم سالم هیکو دا کوم چې نظم اصناف کی پښتو ادب دا نظم ام هیڅ په جمله کې راځي یو آیا تاسو ته اوس کې دي دا نظم کې دې بلحاظ موضوع کوم چې اصناف ته په باندې خبره کې تاسو ته خبره کې حمد نا उनके बाद कसीदा मर्सिया मुनजात मुसम्मद दगा बांधे खबर के वकाल तक तबुश की कि द नज़म बलिहाज नियत बांधे खबर के जुबिया किता राजी रबाई राजी मसनवी राजी तरकीब बंद राजी मुतजाद राजी मौलाना आजाद नज़म साइन ढाई को पैदा हुआ खबर द दगा स्टाफ जिक्र थे ये स्टूडेंट्स दिवस दाबिया दा मजूर अदब की बिया आलूसी शायरी हम राजी ना बोले कि आगा हम द नज़म की बिना नो आलूसी शायरी तारीफ को आलूसी शायरी आगा अशार दा की कोमा शायर बनो नबी मुमसला दा आलूसी शायरी असनाफ दे जात दी लकद तमा निकल दे आलूसी शायरी बाने खबर को आलूसी शायरी आगा शायरी दा की कोमा शायरी के जे द आवाम द उलस खबरें बयान शवी आगा दा आलूसी शायरी बेरकी यानी आगा शायरना چې شاعر منوي نو هغه سره आलूसी शायरी وي نو پښتو ادب کې आलूसी शायरी دا اصناف دي چې تپا دې څنګه دا دې دا دوغه دا سندره دي بدته دا دا کوم چې اصناف دي دا پښتو आलूसी शायरी پر زمره کې راځي ګران کو امید